سلامونه ملګرو، زه ورور آغا یم او تاسو ته د یوې نوې کیسې سره راغلی یم. دا کیسه له یوه ډېرې عجیبې صحنې څخه پیلېږي. یو سړی چې په ډېر تلوار سره منډې وهي. د منډې پر مهال هغه یو کوټې ته وررسېږي چې په هغه کې یو څو دانې الماریانې وې. کله چې هغه سړی دا کوټې ته ورورسېدی، هغه الماریانې په خپله سره خلاصېږي. هغه ګوري چې په الماریانو کې دننه هندارې دي. د هندارو په لیدو سره سړی ډېر وېرېږي او په خبرو سره شروع کوي. ویل یې، ما وبخښه، ما دا کار نه و کړی. هماغه وخت یوه هنداره ماتېږي او یوه ټوټه یې لاندې رالوېږي. د هنداره دننه د امنیت ساتونکي انځور هغه ټوټه را اخلي او خپله غاړه پرې کوي په ډېر دردناکه ډول سره. په دې سره اصلي امنیت ساتونکي هم هغه د هندارې نقل کوي او په ډېر وحشتناکه ډول سره خپل ځان خپله مړ کوي. له دې وروسته صحنه بدلیږي او بله کیسه شروع کېږي. موږ یو سړی وینو چې نوم یې بین دی. پولیس په هغه پسې ګرځي ځکه چې په هغه پورې تور تړل سوی و چې یو افسر یې په ډېره بېرحمانه ډول سره وژلی دی. د همدې لپاره هغه د خپلې خور په کور کې پټ سوی و، خو هغه تر ډېره وخته پورې بېکاره و، نو ځکه د کار لپاره د باندې ووتی او غوښتل یې ځان ته کار پیدا کړي. هغه پوهېږي چې په یو مارکېټ کې لا هم د کار خالي ځای شته. بین د دوکان مالک ته د لیدو لپاره ورځي. هغه ودانۍ چې پلورنځي پکښې کې وه ډېره عجیبه او ویرونکې وه. څو کاله مخکې دا ټوله ودانۍ سوځېدلې وه او ډېر خلک پکښې مړه سوي وه. ودانۍ ډېره لویه وه او ډېره ویرونکې بڼه یې درلودله. د خبرو وروسته د دوکان مالک بین ته وایي د هغه دنده به دا وي چې د ودانۍ ټولې هندارې په پاکې وساتي، ځکه هغه له چټلو هندارو څخه سخت نفرت لري. له کار وروسته بین خپل کور ته ځي. هلته یې ښځه او اولادونه وي. ښځه یې ورته وایي، ولې دلته راغلی یې؟ بېرته ولاړ شه هماغه ځای ته چې ته همیشه پکښې پټېږې. بین وایي، زه یوازې د خپل زوی لیدو لپاره راغلی یم، ډېر بحث مه کوه. بیا له کوره څخه وځي. دلته موږ پوهېږو چې بین ډېر غوسهناکه سړی دی او د همدې لپاره دواوې هم خوري. هغه پلورنځي ته ورځي چې بین کار پکښې کې نیولی و. د شپې ډېره تیاره وي او هېڅ رڼا په هغه ځای کې نه وي. بین د څراغ په رڼا کې کار کوي. هلته یوه لویه هنداره ویني چې پر هغې باندې د لاس نښې ښکاره کېږي. کله چې هغه یې پاکوي، نښې نه ختمېږي. په هنداره کې داسې ښکاري لکه شاته دروازه چې خلاصېږي، خو په حقیقت کې دا دروازه بنده وي. بین دې ته ډېر پام نه کوي او له هغه ځای څخه وځي. بله شپه چې بیا کار ته راځي، هماغه ډول نښې بیا ویني. هغه فکر کوي چې ښایي دا به زما خپل لاسونه وي، خو کله چې هنداره لمس کوي، هنداره په خپله سره ماتېدل شروع کوي. له دې وروسته ډېره عجیبه او خطرناکه شیان شروع کېږي. داسې ښکاري لکه ځینې خلک چې د هندارې دننه سوځي او اور ترې راوځي. بین هم سوځي، خو کله چې هغه بېرته په هوښ کې راغلی، ګوري چې پر هغه باندې هېڅ اور نشته.